بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو په دغه ویډیو کې به تاسو ته یو ټریک درښایم چې څنګه کولی شو موږ په یو کلیک باندې چې میر فولډرې جوړې کړو بنهایت تیاره کنهي فولډرې جوړې کړو دې لپاره به تاسو لومړی راشئ نوټپډ پروګرام به خلاص کړئ او په نوټپډ پروګرام کې به تاسو ارټ ایکو آف دا به ولیکئ او دې نه وروسته به لوپ ولیکئ یا لوپ چلو او MD मतलब random number जो ورکوما دا به ورکئ random او د هغې نه وروسته go to loop مطلب بیرته لوپ ته ځه دغه فایل به کنټرول اس کوئ تر څو سیو شي هغه په ډیسکټاپ باندې سیو کړو خو د ډیسکټاپ د سیو کولو نه مخکې باید تاسو دلته یو نوم ورکړئ مثال دلته infinity folder makers او extension به dot bat دا ورکړئ نو هر کله چې په دغه فولډر باندې کلیک کوئ تاسو سره به زیات شمېر فولډرې جوړې شي دا وګورئ زیات شمېر فولډرې جوړې شي مګر که زیات وخت لپاره ما دغه پرېښودو نو بهي زیات کنهي فولډرې جوړېږي چې دې سره به ستاسو ډیسکټاپ بهي کریږي شي جمپ به شي چې بیا به یې ډیلیټ کولو کې هم تاسو ته ستونزه باندې او په کولو کې به هم ستونزه ولري دې سره به زیات خیال کوئ